دا आवाज د مکمل فتنه ده چې اسناده حسن ده د دا دې دور لویه فتنه ده ستاده आवाज فتنه ده اوه په دې محدثینو کې چې چا داسه فاحش تعبیر کړي ده لکه ته چې کې مشرا چې اسناده حسن فتنه ده یو محدث خویا چې دې اصطلاحې فتنه ویلي تغه اکابر پر زوانه اکابر کډسوک خویا چې ویلي چې اسناده حسن فتنه ده پس د قاضی شمس الدین رحمۃ اللہ علیہ عبارت نو ښایا چې هغه ویل چې اسناد او صحیح د دې دور لوی فتنه ده د شیخ طاهر او د شیخ علام الله خان رحمۃ اللہ علیہ عبارت کې او ښایا چې هغه ویل چې اسناد او صحیح او حسن د دې دور فتنه ده دسه تعبیر په محدثین کې او ښایي هر سوق زویفه حدیث رد کړي خدا امت مسلمه او د محدثین و اصول او یو اصطلاح فتنه ویل د خبر په خپل لو یا فتنه دا فتنه هر هغه سړی دی چې د اصول او فتنه وای نو هغه زمې دا کو چې اسناده حسن د محدثین اصطلاح دا اسناده صحیح د محدثین اصطلاح دا او دې اصطلاح سره د در درو خبره ذمہ داری حاصل شوه یو دا خبره حاصل شوه چې دا حدیث د د پسند کې اتصال دی د دې روایت کې کم دین او عادل دی او ضبط په دې روایت کې هغه بالکل شتا نو عرض داده چې اسناده صحیح داخود حدیث دا د صحت د پاره دری خبره ثابت شوه د سند مسله حل شوه اوس مخ کې به متن ته ګورو کمعلول او شاذ نو نو دا حدیث صحیح دی او دا سند هم صحیح دی او یاد ساته اسناده حسن اسناده صحیح په دوو طریقو باندې محدثین استعمالي اصل په خبر ازان په اول بکار دي يهودادي متقدمين او متبحر علما محقق علما مشران علما اغي چ کلو وي چې اسناده صحیحن نو دا مستلزم دي د لره چې دا ټول حدیث صحیح دي ویره ويدا هو صحت والسند مستلزم ند صحت المتن لرا د متقدمون متبحر علماء په نزباند صحت والسند مستلزم د صحت المتن لرا دا چا ویل دي چنه دي دا دې قایدی استعمال زدا ککل چې د دې فن متبحر علما محقق علما اولوي محدثینو وي چې صحیح الاسناد صحیح السند اسناده جيد اسناده حسن نو د دې محدثینو مطلب دی چې دا ټول حدیث صحیح دی حوالہ او دلیل به ساده نو تبکور کو غوري مشهور کتاب مقدمه ابن الصلاح ابرواळे سئسفيت لردشاه التقيوي پورا تفصيل ذکر کوي داغه نفس وي ان المصنف المعتمد منهم كم شي دکار مشران علما دي متقدمين اذا قصر على صحيح الاسنادي کلچه دا خبرو کې دا حديث صحيح الاسناد دي ولم يذكر له عله ولم يقضي فيه او دا صحيح الاسناد نه باد نو خبرو نکړه کدارواید معلول ده یا دا شاذ ده دی خبرو ن غلی فاضشو نو مقدمه ابن صلاح وګورا التوي فظاهر منه الحكم له بانه صحيح في نفسه ودا محدث دا ویل غواڑی او په دی حدیث دا حکم لګی چې صحیح الاسناد نہ مراد ده چې دا صحيح في نفسه دا ټول حدیث د صرف سند خبره نه کی وجا لانه عدم العله تی والقاضي هو الاصل والظاهر ذکا چکهلې علت ذکر نکو او کله شذوذ ذکر نکو او صرف صحیح الاسناد اووي او صحیح الاسناد د علت او د شذوذ خبرو نه کړه نو دا صحیح الاسناد د دې دلیل چې دا ټول حديث صحیح ده نو چکهله د صحیح الاسناد کې یو احتمال د متقدمین په نسداد د موجيبي جزيه پہشان چي بعضي صحيح الاسناد مستلزم وي صحيح المتن لرا کله چې قاعده دا دا نو اسناده حسن تفتن ويل آیا د منکرين حديث شاندیو کنه دي آیا چې یو سړی حدیث مني نو د محدثين د استلا تفتن ويل دا دغه په گریوان کې د شرم گزارونه نه دي د غران ورپسی بیا په مقدمه د ابن صلاح باندې ابن حجر چلیدلې د النقط على مقدمه ابن صلاح اغه هم دغه خبره کوي چې متبحر علما او مشران علما متقدمین چکه لوي چې صحیح الاسناد نو یستلزم مصح... استلزمه متن دا ثابت شو چې دا څنګه حدیث سند صحیح دی دغه متن صحیح دی امام شعبہ قول التمهيد لما في المعات من المعاني والاسانيد كي ابن عبد البر رحمه الله الاول جلد کې ذکر کړي دي د امام شعبہ قول اغه وی انما يعلم صحه الحديث بصحه الاسناده وې د حديث پورواله او سمواله خود سند په وجې پیجن دي شي امام شعبہ دې لوي عالم ده علم حديث اغه وې ان ما يعلم صحه الحديث بصحه الاسناد ده حديث صحت پت پته بس اسناد سره لګي چې کله صحيحو سند ده نو ده بصحيح المتن وي خبر ختم د صحیح اولسناد نه بعد خو صرف دوه خبري پاتې شوې چې دا حديث خو بشاز ني معلل بني او معلول او شاز روايتونو باندې د نن سبا خلقو د خبرو ضرورت ختم دي هم شران او علماو دي کې رستنو د پاره سفريخي ني دي نو چې شاز او معلول ورتچاو ني نو هر صحيح اولسناد هر صحیح هول اسناد چې شاذ او معلول نیوینه ده په صحیح صحیح المتن وی او د صحت الاسناد مستلزم ده صحت المتن لرا خبره ختم ام دغه خبره خطيب بغدادي په الجامع لا اخلاق الراوی کې کړه او د جرح او د تعدیل د لوی عالم يحيى بن سعيد بن القطان نه نقل کړي دي وی غوي چې لا تنظروا الی الحديث د حدیث متن تمګوري دا خود ډېرو غټو خلکو کار دی او د حدیث متن د څوک نشې تللي دا وحي د وحي ست په ذهن کې ودا دا یو آیت خلاف خدا بد بل آیت موافقي تب دا یو بل قرآن د آیت خلاف غني خدا بد قرآن خلاف نه دا به د خزر حیات او د منیر شاکر او د غلام احمد فرويش د عقل خلاف خو عقل سوګنه منندې به زروي چې دا د قرآن خلاف دی دې د وجنه يحيى بن سعيد القطان سبي لا تنظروا الى الحديث ده حديث متن ته وګوره ولیکن انظرو الى الاسناد ده حديث سند ته وګوره که سند ټیکو بس بیا د پرويزيانو په شوبه ميا صحيح الاسناد د متقدمين او د متبحر علماء وبا مستلزم صحت المتن لرا نشکو شوبه ختم دغه خبره فتح المعيصكي سخاوي صاحبم کړي دا او بیا يحيى بن سعيد القطان دې راجب خبره کړي دا وکچره سند صحيح نو کچره سند صحيح نو او د حديث متن د قران موافق هم وي خفلا ترتر بالحديث بیا مچ په دې حديث دوکان شیدا بوتیک نهي عبد الله بن المبارك قول د صحيح مسلم دی مقدمه کړي او دا عبد الله ابن المبارک قوله ذکر کړه سندن چې هغه فرمایل چې الاسناد من الدين دا سند د دین د اهم حصو نه یو اسدنه حصہ لول الاسناد لا قال من شاء ما شاء ک سند نوینو خزر حیات ب یو سوي امنیر شاکر ببل سوي او احمد سعید ملطانی ببل سوي او علامه تمنا امادی ببل سوي خو چکل سند راغنو هر فرویزی هر معتزله هر منکر حدیث تعالی ربن کړه نو ارزداد چ سند د دین مستقل ہے صلا او د متقدمین او علماء دا خبر کول چې اغي وې چې صحیح الاسناد دا بالکل مستلزم د صحت المتن لره او درستنو خلقو صحیح الاسناد هم مستلزم د صحت المتن لره ها کده شذوز او د عللول نه خالی او بس او شذوز او عللول په خزر حیات سبب نه معلوميږي کې دا روایت د قران خلاف ده د په احمد سعید ملطانی نه معلومه گی قسم بالله 74 قران ظاهری مخالفت کرے وایت دا امت چمنله نو یقینو کا حاضر حیات احمد سعید ملطانی لچ په دس کې ضرب ورکیدا د منیر شاکر نزیات پسی هنه دی نه دا د منیر شاکر نزیات شهرت والي دی نه دا په اشاعت کې د منیر شاکر نزیات قربانو والي دی په خو غواس په جړاو ففریات خلق تو ای خلکا دا روایت تو قران خلاف دی چغیواله د روایت پزه د قران تعرضونه شروع کړل خو الله چې راس ترځ ختم شو شکسته کراغه خدا خبره په امت او نمنل چې ستا شاذو معلول لزو منم خزر حیات سے او داغه د فکر نه متاثره خلقو چې کله صحیح سند روایت ده او محدثین ورتشاذو معلول نه دی ویلې نو احمد سعید ملتانی د فکر نه پټ یا خکار متاثره ا پټ پکوټه کیره تمنا ایمادی او د عبد الله چکلالوی او د غلام جیلانی بر کتابونه مطالعه کوونکې مولا یاد ساته چتې لسله د قران خلاف کیچې زيده سره نه منم چتې کرون پیره د بل ایت سره معارضه را ولستا شازو معلول نه منم تدیده فار محدثین تیر شوی دی ولا چ محدثین شاذ و معلول کی او ماهرین د فن ول یوخه تاویلو کی مونږ شاذ و معلول پریدو خو چې حدیث صحیح الاسناد دی مونږ ترجی تتبیق تورکو تو مونږ ترجی صحت المتن لورکو لو نه کی شذوز او عللول دا خو یو ټکی بنا براحتیاط استعمال شوه دی نو ما عرض دا کو چې دا د حدیثو ګستاخان خلق راوته ره او یاد ساته شرفوا اصحاب الحديث کې د امام احمد رحمهم الله فتوونه قل کړه چې چا وې چې دا, دا حديث مبارک یو کسبه باقيو کلاغه به او باسه زنديقن زنديقن زنديق امام احمد فرمایي چې څوک اسناد هو حسنن ته فتنه وې څوک چې رسول الله حديث پر مسخري کوي يا د محدثين او اصطلاحات په عقل تلي امام احمد په فتوا لا ګولې د زنديقن زنديقن زنديق دا زنديق دی ارز ميداده ک اسناده حسنن دا د متقدمین و محدثین په نسباندی مستلزم د صحت المتن لرا دی ضروری شیخ امین الله لګلیدی شیخ البانی لګلیدی یره جبلان کلی کلی دی, دی چې صحت و سند مستلزم نه د صحت المتن لرا قربان لکلی دی خدای خمن دی لکلی چې صحت و سند صحت المتن لمستلزم نه نه غنیدا قاعده شو چې انکار حدیث ثابت شوه خبره خونه د کړي اغي داوی چې دا اسناده حسن راغه صحیح راغه نو بیا ګوره کچر تک دا متقدمینو د فن ماهر علماء ویلي جو صحیح الاسناد نو پوهشه چې دا مستلزم د صحت المتن لرا او کچرته یو عام عالم ځان وکلو صحیح الاسناد وی نو بیا یو مرحله ته پاتې را چو ګره شاذ او معلول دیو کنه ک شاذ معلول ني نو د وړکی مولا ته تحقیق خبره چې حديث سندن صحیده هم بده مستلزم وصحت المتن لرا پاتي شودا چې د قران خلاف ده دا چې محدثین د قران خلاف نه ګرځولې او داته ايمو د دا حديث او امت مسلمه د قران خلاف ني ګرزولې د احمد سعيد ملتاني چې د خلاف قران خلاف ګرزي خزر حیات بکروي صاحب حداه الله او ايانه چې د قران خلاف ګرزي منير شاکر او تمنا امادي چې د قران خلاف ګرزي موږ بوايو د خزر حیات د عقل خلاف ده د الله د کتاب خلاف نه ده